السلام عليكم دوستانو. دوستانو دا د سم نه دا دا د اړې پای ور دي دا اوس دا تر دا ور دي کوم دوه دغه دې پای ور دا تر پر اپرډر کم په دې طرف ته سر دې پیښې نشته دا دا دې په بار سر دې چې دې ترته سر دې جنڈے روڈ تے روڈ جنڈے نسی جنڈے نے بھی اپنا تاپی دا جنڈے نے اپنا بھی تاپی دا تاپن دا تاپن دا روټ لپاره دغه ځای دی چې دا روټ نور کولو کې دغه دغه ورته سیټ کړی دی دې بټه په ځای کې په دې سره ګرځي دا دا کم بیک او سوات دې پرګره ترګه دا ټولې وینا کړه دا پیر به دې ته سیبو دې دې دا مین بای پاس روټ دی بینک بائی پاس روڈ دی دا دوستان اپورے ہوں پیچھے دا اوسا اپنی اپل کرے دی پتے باندھے چتر تم بھی چڑھ سکے تب سے آپ کے سمجھا کا تو پتے باندھے دا وہ سر دا وہ انسٹیٹیوٹ دا وہ تو ٹاور دے وہ شیر دا خواجہ باغ دے مین روڈ بائی پاس دے در پسیر پھول سنو دا خسالی سکول کالج دے دا خط چشمو ہے نا دا خسالی سکول کالج دے دا خسالی سکول کالج دے او سره د پورې پر پرخه ده دا د پر پرخه ده دا په دې پر پور په خاص باندې دا د اورې کارخانه ده دا د سره د اورې سره کار کوي تاج ریسٹورنٹ کے مکان کھڑے تھے نہ پھاٹک تھے بائی پاس روڈ پھاٹک پھاٹک موڑ کے پھاٹک موڑ کے نہ تاج ریسٹورنٹ تھے یہ تو میرا بلی ہوں ادھے کے مدہ کوپ تک اپنے طرف میٹنگ کو پڑا پڑا طرف میٹنگ ہم پوئے کر دی دی زیر پر پلے ریسٹورنٹ دی پیٹ زامیر دا چونکی ہو سا دا دی بھی نی دی پر ریسٹورنٹ دا پائے کر دی
صحيح جدا.